السلام عليكم ملګرو، څنګه له خیر دومی ساتم چې روزو به دن په مزو کې وي. ملګرو دا وخت زه په سعودي عرب په شړو کې دا مالا په پراجیکټ کې ولاړ یم. ما چې د ملګرو سره لږه وړاندې کې ویډیو شریک کړم. دا دي د چینا چې کوم رول دی، د چینا چې کوم کسان په جیل کې پراتی ہے اگر آجی اور پر جاتے کارو نہ کئی تا صدا وقت کتے شے دا کارو نہ بدی بانے یا کئی ہے چکم جیلیان دی آخی بانے دا کار روزگار کئی ہے اور پاکستان کے جی پجیل کی کسانی نو باقی بانے روٹے اخلاص ہے جی نو آگا جی واپس رہو ہے جی واپس رہو جن بیا چې کم دی واردات کی پچین کې دا نظام دی چې کم جیلیان دی او کم مجرمان دی نو هغه راولی بهر ملکونو ته، سعودي عرب ته، دوبی ته. په دې باندې دا غټ غټ بلاکونه دا 75 کلو 45 کلو بلاک چې کم دی دا ټوچته یې راخلاصي. اونر ورته اونر زده کی او کار ته کار واخلي. دیتا چې کم دی دیاڑی ملاویږي نو د دې دیاڑی چې کم دا هغه صرف کور والا ته ځي او دیتا صرف خوراک ملاویږي. د کار په بدل کې دی صرف خوراک ملاویږي. نو څومره چې چاینیز دی دا ورې ترقی کوي. دا په دې وجه باندې کوي چې د دې حکومت صحیح دی. زمونږ حکومت ته دا سوچ نشته دی، دا فکر نشته دی چې د جیل دا کسان چې په جیل کې کم پراته دي هغې دومره زیاتې تنې وکړي چې